تد فرضی روژې نه تیر شه ما د خدای غرق کړي چې خوله نه درکومه د پېشمنې کورونه بل شوی جینۍ د یار د ډډو زلفې خلاصوینه پتا دې هېڅ نه کېږي یاره ما دې رب واخلي چې خبره خلاص شینا پتا د جنو محفل تو دې پلې ونی یار دې حجرې آباد دینا اول بکلا کل راغلې اوس دې زړګې لمان صبر کومینا زما بتاتا انتظار وی کد لحد چنج میں خاورې کړې هډونا پختان عزیز پسې جاړما پنم بها خرسې د خپل کور سامانونه وطن د خپلو ورته لاړې وار پې خور دل کمور جڑا کوینا زما سودا پسې پیدا شوا جانان زړې لارې پرېږدي په نو زنا کستا یارې مې یارې نه کړه بیا لیونی خیم چې ډکي ټولوما د ملکن د سر نه دنګا د یار قلنګ سر پسترګو د منما د لرې مرند نږدې سوځما زه لیونی طاقت د دواړو نه لرما نن مې د کور کارونه زیات دي سبا چې پیر بابا ته ځم دیدن دروړما دیدن کوشي یا ونه شي د یار تر کلي تله راتله مزه کوینه اشنا چې په واده دې اعتبار وکم که نه حیران یم چې بیا دې انتظار وکم که نه حیران یم چې بیا دې انتظار وکم که نه ته د فرضي روژې نه تېر شه ما دې خدای غرق کړي چې خوله نه درکومه د پېشمنې کورونه بل شوی جینۍ د یار د ډډو زلفې خلاصوینه صبر مې نور نه کېږي یاره مور ته دې وایه چې جرګه راولېږي مور ته دې وایه چې راضي شي وینې څادر په سر وم کور ته درځمه په سینه یو لالی ځایږي زه لونګین او جانان دواړه ګرځومه هلک وړوکې جنۍ لویه په زنګانۍ کې نوي خوله ورکوینه زه په مانځه کې غلطېږم ستا د بنګړو اواز جومات پورې راځي نه ښکاري چې ته هم شوګیرې کړې په نیمه شپه دې د بنګړو شړنګار راځي نه د لویې لارې مسافره په دیدن موړ شوې که مخ بیا درواړومه جانان کمرې که پاتې کېږي زما عادت دی نری سترګې تورونه ژوند د روجې په څېر تېرېږي
نه مې خوښېږي بې دیدنه اخترونه په کټ کې دوه تنه مزه کړه یوازې کټ د ګناهګارو خلکو وینا پتا دې هیڅ نه کېږي یاره ما دې رب واخلې چې خبره خلاص شي نو د دروازې ملنګ ته وایه الله دې مل شمونږ ورپورې کړه زما سازونه ستا نازونه قیامتونه اور دې وسوځي د دواړو نصیبونه او زما سازونه ستا نازونه قیامتونه اور دې وسوځي د دواړو نصیبونه اور دې وسوځي د دواړو نصیبونه